دی او په ما په خوب کې لمدې زلفې راسڼ وخلې خوب کې مې وویل باران نه دی سبل څه شی دی ابراهیم تاجه ستا خو دا دواړه شونډې خوږ دي دا په څه خوږ شوي دغه پرخره خو د پیزوان نه دی سبل څه شی دی نیکنام صاحب یو خبره د اسلام آباد وکړه خو زه اصل کې سوچ دې ته کوم چې قسم دې د ګاډي لمبر د اسلام آباد خوښو چکر له اسلام آباد ته ځو پینټ شرټ هم په اسلام آباد کې اغوستي او خلاف هم د اسلام آباد یو خو خیر دی الله دې پردې را وطن زمونږ وطن دی خدای د اقبال جان صاحب دوه شعرونه راته رایاد شي چې پخوا چې مشر شو نو تللو به مکې ته اوس چې مشر شي نو نیغ ځي امریکې ته زه حیران یم هلته یې څه د مور واده دی ډېر خوشحاله د یهودو مرکې ته او زمونږ چې هر مشر قربان په اقتدار کې راشي بیا رانه لاره بدلوي چې چرته لار کې راشي د ووټ نه مخکې به د شپې راته ورونه وخي چې زمونږ کار راشي وي اوس په قطار کې راشي نو دا یوازې د یو سړي ګناه نه ده دا چې دا زمونږ سره دلته راکم ټاقوان دي که نه دا دویم ګناه ده دلته ورله مونږ وټونه ورکو کرسو ته یې ورسو هغه دا ټک په پل ووړي بیا جنازې لم نه راځي نو الله دې اول په دوی باندې خپل رحم وکړي او که رحم نه وي جو قهر خو یې چېرته تلی نه دی د وطن یو نظم دی چې یې زما زړه وطنه اله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه سلور بچی الله را کړي خو ایمان مې دا دی که په تا سخته شوه نو دا درنه قربان وطنه مخکې مې نه ویل خو اوس یې ښه په جار وایمه چې چپ چاپېره دې پراته دي غمازان وطنه ډېره مشکله ده که بل څوک پرې جنډه ولګوي په هر یو ګوټ کې دې پراته دي خپل غازیان وطنه زه چې پیدا شوم زه ماشوم وم زه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی اذان وطنه که ستا خلاف و په تا پسې ټوپک اوچت کو خدای راستی چې ډز به کوم په بابا جان وطنه او که ستا خلاف او په تا پسې ټوپک اوچت کو خدای راستی چې ډز به کوم په بابا جان وطنه زه په تا ویاړم زه په تا باندې سم فخر کوم و د ضمیر وطنه و د ضمیر خان وطنه او دوه درې شعرونه جی ارشاد جی ارشاد چې مړه خوښ مې ستا رخسار دی لږ د خدای نه ویریږه مینه څه خو انتظار دی لږ د خدای نه ویریږه داسې بن په بن راتاو شوې خو غریب یم جانانه مزدورۍ له زه مسار دی لږ د خدای نه ویریږه ما ته کور بچی نه هر دی ستا بنګړي وړل او راوړل دي زما کار دی ستا بیګار دی لږ د خدای نه ویریږه تالاشي راله زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویریږه او چې ښه دی خو زړه مې دومره انتظار ښه نه دی ښه دی خو هر منصور له دار ښه نه دی د ناپرمانه زوی د خولې نه اورم مړه د ښځې نه خو پلار ښه نه دی د ناپرمانه زوی د خولې نه اورم مړه د ښځې نه خو پلار ښه نه دی ټیک ته غزل به درته ووایم خو په هسپتال کې یم بیمار ښه نه دی تنخوا یې راکړه یو جهان مننه خو بعضې نوم حکم د سرکار ښه نه دی تنخوا یې راکړه یو جهان مننه خو بعضې نوم حکم د سرکار ښه نه دی او چې زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیواله صابن د کساواله او 1500 راواله زمونږ په وطن کې داسې حال دی کلیواله صابن د کساواله او 1500 راواله او فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوه پرون چا مړي ته لیکلي و چې مزې دې وکړې ډېره مننه خوشحاله اوسئ مهرباني نیکنام صاحب یو خبره د اسلام آباد وکړه خو زه اصل کې سوچ دې ته کوم چې قسم دې د ګاډي لمبر د اسلام آباد خوښو چکر له اسلام آباد ته ځو پینټ شرټ هم په اسلام آباد کې اغوستي او خلاف هم د اسلام آباد یو خو خیر دی الله دې پردې راواچوي څو شعره چې مینه نه کوي انسان نه دی سبل څه شی دی ابراهیم تاجه چې مینه نه کوي انسان نه دی سبل څه شی دی او چې خپل نه کړم جانان نه دی سبل څه شی دی او حق فیصله دې پې ونه کړه زه شکي غوندې یم ستا خو په لاسو کې قرآن نه دی سبل څه شی دی چې حق فیصله دې پې ونه کړه زه شکي غوندې یم ستا خو په لاسو کې قرآن نه دی سبل څه شی دی عمره دې وکړه حج دې وکړو د خور حق نه ورکې په دې سینه کې د ایمان نه دی سبل څه شی دی عمره دې وکړه حج دې وکړو د خور حق نه ورکې په دې سینه کې د ایمان نه دی سبل څه شی دی او په ما په خوب کې لمدې زلفې راسڼ وخلې خوب کې مې وویل باران نه دی سبل څه شی دی
ابراهیم تاج ستا خو دا دواړه شونډې خوږ دي دا په څه خوږ شوي دغه پرخره خو د پیزوان نه دی سبل څه شی دی چې ستا خو دا دواړه شونډې خوږ دي دا په څه خوږ شوي دغه پرهر خو د پیزوان نه دی سبل څه شی دی ماښام یې وویل لور در کومه سهار بیا منکر و دا پلار دی بلکل مسلمان نه دی سبل څه شی دی او چاته یې وویل عجیبه غوندې شعرونه لیکي تاسو یې پېژنئ ضمیر خان نه دی سبل څه شی دی